د پکتیکا په انګور اډه کې د طالبانو او پاکستاني پولیسو ترمنځ نښته شوې. سلام ستړي مشئ، وخت مو په خیر. په مکړې د نن ورځې تازه او مهم خبر ته. د پکتیکا په انګور اډه کې د طالبانو او پاکستاني پولیسو ترمنځ نښته شوې. په پکتیکا ولایت کې د طالبانو یوې امنیتي سرچینې ویلي چې د دغه ولایت فرضي کرښې تر څیرمه په انګور اډه کې د طالب ځواکونو له پاکستاني پوځیانو سره نښته کړې ده. د سرچینو په حواله نښته تیره ورځ دوشنبې 22 د کب له افغان مسافرو سره د پاکستاني لوري د ناوړه چلند له امله رامنځته شوې او په وینا یې چې افغان لوري ته پکې یو ملکي وګړی ټپي شوی دی. تر اوسه د دغې نښتې په اړه په پکتیکا کې د طالبانو امنیتي مسؤلینو رسنیو ته څه نه دي ویلي او نه هم مقابل اړخ ته د تلفاتو معلومات ورکول شوي دي. دا نښته په داسې مهال رامنځته کیږي چې تیره ورځ د 203 منصوري قل اردو قومندان په مشرۍ او پلاوي په فرضي کرښه کې د طالبانو د سرحدي ځواکونو له امنیتي پوستو لیدنه کړې وه. څه موده وړاندې د ننګرهار په تورخم، د کندهار په سپین بولدک او د پکتیکا ولایت په ډنډ پټان کې هم له پاکستاني ځواکونو سره نښتې شوې وې چې له امله یې دواړو غاړو ته مالي او ځاني تلفات هم اوښتي وو. ملګرو، دا وه زموږ چمتو شوې ویډیو. که تاسو هم د ویډیو په اړه څه نظر لرئ موږ سره کومنټ کې شریک کړئ. د لا ښکلې ویډیوګانو لپاره موږ سره پاتې شئ. تر بلې ویډیو ښه وخت، ښې چارې.